عمر رضی الله عنه د خلافت پر مهال یو وار د حج د مناسکو له بشپړېدو وروسته ټول حاجیان یوه ځای ته راټول کړل. ټولو ته یې امر وکړ چې د یمن له خلکو پرته دې ټول کینی. ټول کېناستل، خو د یمن خلک ولاړ پاتې شول. بیا یې د یمن پر خلکو هم غږ وکړ چې له مراد قبیلې پرته د نور ټول کینی. بیا یې له دوی هم وغوښتل چې ټول کینی د قرن کورنۍ له غړو پرته. ټول کېناستل، خو یو زوړ سړی درېدلی پاتې شو. امیر المؤمنین ورغی او پوښتنه یې ترې وکړه، آیا په تاسې کې اویس ابن عامر القرني شته؟ سپین ږیري وخندل، ویل د همدې لپاره دې دومره خلک راټول کړي. د رسول الله خلیفه او امیر المؤمنین په اویس څه کوي؟ هغه خو موږ کې تر ټولو بېوزله دی او په عرفاتو کې مو پرېښی چې هلته زموږ په روښانو پام وکړي. عمر رضی الله عنه عرفاتو سیمې ته ورغی او هلته یو سړی ولید چې لمونځ کوي او شاوخوا یې اوښان دي. د لمانځه تر بشپړولو ورته تم شو او بیا یې ورسره روغبړ وکړ او پوښتنه یې ترې وکړه چې اویس ته یې؟ هغه ویل هو. عمر رضی الله عنه ترې وغوښتل چې له الله پاک ورته بخښنه وغواړي او دعا ورته وکړي. هغه ویل آیا زه تا ته دعا وکړم؟ حال دا چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي یې، ته باید ما ته له الله نه بخښنه وغواړي. عمر فاروق رضی الله عنه ورته کړل چې ما له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلي چې ته یې یادولې او ویل یې اویس بن عامر القرني د تابعینو سردار په ځمکه کې نامشهوره خو اسمان کې پیژندل شوی دی. الله پاک په پیس مرض اخته کړی، نور ټول روغ شوی، اما د یوه درهم په اندازه بدن یې لا هم پاتې دی. د یمن له پلاوي سره حج ته راځي. که دې وکوای شو چې دعا ترې وغواړې نو ویې غواړه، الله پاک به درته بخښنه وکړي. ځکه هغه یوه مور لري چې دی پرې ډېر پام کوي او نیکي ورسره کوي. که د یو څه په اړه په الله قسم وکړي هغه کار به وشي. پام دې ورته شو اویس څه کړي و چې الله پاک خپل پیغمبر ته د هغه په اړه وحیه کړې وه چې مستجاب الدعا دی او امیر المؤمنین او د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي پسې داسې سرګردانه ګرځېدو. اویس القرني د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې په یمن کې اوسېدو. ډېره لیوالتیا یې لرله چې صحابي شي او رسول الله صلی الله علیه وسلم له نږدې وویني، خو مور یې ناروغه وه او د هغې پالنې لپاره څوک نه وو او له مور سره د پاتې کېدو او پر هغې د مهربانۍ له کبله یې هیله پوره نه شوه. الله پاک عادل ذات یې مقام د مور د خدمت له امله دومره لوړ کړ. که ته مور لرې بختور یې، خدمت یې وکړه، الله پاک به له تا هم اویس قرني جوړ کړي او که وفات شوي وي دعا ورته کوه.